بسم الله الرحمن الرحیم. موږ سره یو بله فارموله ده چې په دغه باندې موږ څه راوباسو، موږ ایوریج راوباسو. فار ایگزامپل موږ سره یو فارموله ده، هغه څه ده؟ موږ سره ایوریج ده. بیا یو فارموله ده موږ سره د ایوریج اف په نامه باندې. بیا یو فارموله موږ سره چې ایوریج اف اس په نامه باندې ده. دا اوس کنډیشنلی چې کی تاسو سره ایوریج راوباسي. بیا موږ سره یو فارموله ده چې موږ سره ډي ایوریج په نامه باندې ده. اوس د دغه هرې فارمولې مطلب موږ سره څه یوز دی، کوم قسم یوز دی. څرنګه اول خو دا چې دا نیومریک ډیټا باندې تاسو سره اپریشن کی، دا مختلف قسم موږ سره د چا کوم د لاندې درې وړم د کنډیشن په بیس باندې ایوریج راوباسي. فار ایگزامپل دا ځکه ما چې وکړه د ایوریج فارمولې لپاره ما ولیکله چې ایوریج دا ما سره ایوریج شوله. په ایوریج کې زه د ایوریج د څه شي نه راوباسم، نو زه ایوریج د کوانټیټي هم راوښکای شم، د یونټ پرایس هم راوښکای شم او د ټوټل اماونټ هم راوښکای شم. فار ایگزامپل زه ایوریج شی کوم، زه د ټوټل اماونټ ټوټل چې څومره اماونټ دی ما سره ایوریج اماونټ دغه نه څه شی راوځي. انټر مې کړلو، چې انټر مې کړلو نو دغه کې اوس ګوره دا 6 لک هم شته او 30,000 هم شته. د دغو ټولو سمې وکړلو او په 20 ډیوایډ کړلو، یغه نه موږ سره 1,66,750 دا موږ سره ایوریج ویلیو د دغه اماونټس په مطابق راغله. مطلب سمالر ویلیو یې بره بوتله او هایر ویلیو یې لاندې راوسته. بیا موږ سره څه شی ایوریجیف دی. ایوریجیف مې موږ سره مطلب ایوریجینګ کی خو د څه شي د کنډیشنل په بیس باندې، کنډیشن په بیس باندې. دلته به زه ولیکم چې ایوریج اف ما کړلو، ما ته یې چې ته رینج ورکړه په کوم رینج کې ته څه شی کې کرایټیریا سرچ کې. فار ایگزامپل ما دا رینج ورکړلو، په دغه رینج کې زه څه شی ګورم، خپله کرایټیریا به ورکم. فار ایگزامپل زه ګورم P003 دا به زه په ډبل کوډ کې ورکم. P003 ډبل کوډ کې ما باند کړلو. په دغه کنډیشن بیس باندې څه شی وکړه، په دغه ځای کې چې کوم ځای کې راغلی مطلب دا وخت خو یې ټول ټیبل ایوریج راوښکو. اوس چې کوم ځای کې په دغه پروډکټ آی ډی کالم کې موږ سره P03 وي، د هغه ویلیو به راواخلي، د هغه ایوریج به وکړي. انټر مې کړلو، چې انټر مې کړو 36 یې راوستو. ګوره دلته موږ سره دا چې P0036 شولو. بیا P002 بل شته دی که بل شته هم نه، خدام دی 36 نه 3,60,000 دی، ما چې کته 3600 دی. ګوره دلته زه تاسو ته همداسې هغه وخم ایوریج وخم د دغه والا چې دغه ما سره څه شی رادرومي. همدا ویلیو ته راسي په نارمل ایوریج زه مینول سلیکشن کم. دا ویلیو کاما دلته ګورو لاندې بل موږ سره چیرته دی P002 دا دی که نه. او دلته به زه څه شی وکم، دا مسئلې کړلو. دا دوی ویلیو شوې، بل پکې شته P002 په دغه ځای کې نشته بل که نه. تاسو وکسو 1 2 خو مسئلې کړو، 3 4 5 بیا 3 دی، 7 8 9 10 11 12 دلته بیا موږ سره دام 2 دی. دا اینه دا موږ سره بل P002 دغه ځای نه مې څه شی وکړو کامې نه بعد به زه څه شی وکړم، دا چې کومې موږ سره راغلی دا ویلیو به زه سلیکټ کړم. نو موږ سره همدا درې پیرې دا P002 دا ویلیو ریپیټ شوی ده. انټر مې کړه، چې انټر مې کړه بیا بل هم شته دی ښه په هر ځای کې څه شی دی فارمولا کې ما څه شی ورکړی P03 مې ورکړی. ښه 3 موږ سره دا د به زه دغه ځای کې د P003 والا درته وښیم. ما ولیکلو چې ایوریج په ایوریج کې موږ سره 3 یو دا ویلیو شوله، لاندې پسې راشه بله ویلیو موږ سره دا شوله، بله لاندې موږ سره دلته چېرته شته دی P03 که 2 پیرې ریپیټ شوی دی، 2 پیرې ریپیټ شوی دی، 2 پیرې ریپیټ شوی. انټر مې کړو، چې انټر مې کړلو نه 2 پیرې نه دی. ګوره دا ما سره یو ځل دا 2 ځل څو پیرې دی دی کاونټ دغه ځای نه به موږ وکړو که نه چې څو پیرې دی. ښه دا به زه صرف په دغه کالم باندې کلیک وکړم، کاما او کرایټیریا رینج ما دغه ځای نه ویر کړلو. انټر مې کړلو، دلته به ولیکم چې پروډکټ آی ډي ولاندې P003
دا خو یې چې نشته. څه شي کې فرق دی؟ product ID D count complete database دا یې زیرو راوښکو څه له یې راوښکو کار خو واچ جواب یې راکړی وی دا ستیمیر ته وي چې په کاونټینګ باندې به د کوم فیلډ کاونټینګ کیږي او دا خو زه پروډکټ اخکوم نو دا دپاره به څه شی استعمالم کاونټ ای به استعمالم دلته ورسره ما ولیکلو چې ای اوس دلته ما فیلډ شی ورکړو دا مې ورکړلو دومره محافظې کمزوري دي چې په ټول دینه بیا ویډیو بند کړی نه بیا یې تاسو نه هیر شول انټر مه کړو چې انټر مه کړو نو دا څو پیرې P002 دا 3 ځلې راغلی دی 2 ځلې راغلی دی اوس دلته یې موږ سره دا پروډکټ کې چې کوم دلته ایوریج راغلی دی دا څه شي په بیس باندې موږ راوستلی دی دا فارمولا به زه بیا ایډیټ کړم سر نه به ایډیټ کړم پهله څه رینج دی یې څه شي رینج دی یې کرایټیریا رینج دی که نه زه به دا کمپلیټ رینج ورکړم دا رینج مې ورکړلو کاما دغه نه بعد څه شی به وکړي تا سره کومه کرایټیریا ده نو موږ سره کرایټیریا فار ایگزامپل پی په ډبل کوډ کې P00 زه 2 ګورم دا مې ورکړله کاما ایوریج په کوم ځای کې ته ایوریج کېدل غواړې په دغ کې غواړې که په دغ کې غواړې فار ایگزامپل زه به دلته ټیسټ کم دا ویډیو لږه لږه ده بیا به اب چې دغ کې صحیح راشي موږ سره به هلته هم راشي انټر مه کړلو چې انټر مه کړو نو څه یې راوستو دا یې راوستو که نه 8.3 اوس دلته P002 18 دی 18 سره بل موږ سره دلته لاندې راغلی دا 3 دی 3 پیره راغلی که نه ګوره دا ما سره دا به زه تاسو ته دو ځله لږ هایلایټ کړم چېرته وخت کاري یو موږ سره 2 دا دی دویم 2 یې موږ سره څه شی دا دی او دریم یې موږ سره څه شی دا دی اوس یې دغه مخې ته دا ویلي وو 18 جمع 4 جمع 3 2125 شولو 25 چې په 3 باندې تقسیم کې چې په 4 مطلب 24 وای خو 8 پر راغلی وای نو دلته څه شی راغلو ایوریج راغلو صحیح دی که نه 8.33 او 33 هم فکس نه یې راوستلی ځکه چې 3 پرې 33 شي خو نه نن مې شولو 33.33 دی نو اټ مین چې اپروکسیمیټلی دا موږ سره څه دی دا برابر دی ښه دا موږ د یوه کنډیشن په بیس باندې دا کلکولیشن وکړلو که دوزه کې زه ولیکم چې ایوریج ایفیس په ایوریج ایفیس کې څه شی وي اول به ایوریج رینج ورکړي دا مې ایوریج رینج ورکړلو کاما دغه نه بعد موږ سره کرایټیریا رینج دی دا کرایټیریا رینج مې ورکړلو دغه نه بعد دلته به دا کرایټیریا ورکړي P002 دغه نه بعد کاما بل رینج تاسو سره کوم رینج کې ته ګوري په ملټیپل کرایټیریا اوس په دغه کې P002 د څه شي موږ سره راغلی دا موږ سره د کیبورډ دلته ما څه ولیکلو ما ولیکلو کیبورډ چې انټر مې کړلو او ما سیم جواب ما سره په ملټیپل کرایټیریا باندې راغلو دلته ما سره ډي ایوریج دی په ډي ایوریج کې تاسو وکړو ما څه ولیکلو ما ولیکلو چې ډي ایوریج په ډي ایوریج کې موږ سره څه د کمپلیټ چې کوم کالم بدلا ډیټابیس ته دا مسلې کړلو زه ایوریج د څه شي کلکولیټ کام د دغه کلکولیټ کام د څه شي په بنیاد کلکولیټ کام دلته ما سره څه دا دواړه مولا ور کړلو انټر مکړلو چې انټر مکړلو خمو دلته 3 ور کړی دی دا ځکه دا راوستو دا به زه څه کم دا به زه 2 کم دلته براشم P002 ځکه چې موږ د نور په پی نو کته وکسي او ما سیم ریزلټ موږ سره په شي باندې په ډي ایوریج فارمولا باندې مراغلو نو دا موږ سره ملټیپل ویریشن د ایوریج فارمولا دی په بازي ټینګ کې موږ سره ډایرکټ موږ ایوریج کیلکولیټ کوو بازي ټینګ کې په سنگل او دلته کچا دا مطلب په د ایوریج ایفیس فارمولا کې پرابلم وینو دغه کومي موږ سره ډي ایوریج فارمولا دا لګا د په نسبت باندې اسانه ده همون دا د یو کرایټیریا په بیس باندې وکړو که زه دلته څه وکم د پروډکټ سره سره دلته څه ولیکم زه ولیکم چې پروډکټ نیم او دلته د پروډکټ هغه کوم نیم دی فار ایگزامپل دوزه کې دا کیبورډ ولیکم په لاس مین ولیکم دلته راغلم زه غواړم چې وندوز کې
زه د ملټیپل کرایټیریا په بیس باندې د ایوریج کیلکولیټ کوم. اول مچ شی وکړلو د کمپلیټ چې کوم ډیټابیس ته دا مسالې کړلو، کوم ځای کې زه ایوریج کړل غواړم په دغه ځای کې کړل غواړم، د څه شي په بیس باندې کړل غواړم، دا کمپلیټ رینج ما ولا ور کړلو. انټر مکړو چې انټر مکړو د ملټیپل کرایټیریا په بیس باندې موږ سره وما سیم شی راغلو. او دا موږ سره د ایوریج فارمولا مختلف قسم ویریشن دي چې موږ وکتل چې په کوم ځای کې دا شی لپاره استعمالیږي.